السلام علیکم کتوں کو دوخت سواد موٹر وے بنی موجود یما د پاکستان تحریک انصاف د ملکن ڈویژن کابینہ شدا غدلتا سواد ترازی کل چیم اغي حلف اغستو پاول زل باندی دار اغي سواد ترازی خپل خپل حلقو ترازی دلتا د ملکن ڈویژن چ سومرم عہدیداران دی کارکران دی اغه پګنش میر سره غون شوی دلتا سواد موٹر وے تراغلی دی او داغي استقبال لپاره تل انتظار کوي د سواد نه قافله راغلی دا د دیر نه راغلی دا د اپر دیر نه راغلی دا د شنه کی د ضلع شنګلی نه راغلی دا او سره سره بونی نوم خلق دلتا را جمع شیر دلتا ولال دی پسونو خلق دے س خلق وسم را جمع کی دلتا انتظار کی چکم ددی مشران دی کم چی اگی منتخب شوی دی خصوصا ایم پی ایف فضل حکیم چکم دے اگ دغه ملکن ڈویژن صدر منتخب شیر داغی دی استقبال لپاره دغه خلق را غرشی دی زمو سره د سواد قافله چی دا د شاهد خان پسربارای کی دلتا رسیدلی دا هی مورا خان تاسو شکریہ ادا کوم تاسو مل ټیم را کو تاسو نه بعد د خپل پی کے 5 کم زمو عہدیداران ورکاران پی کے 6 پی کے 7 کم مرګری چی راغلی ټول شکریہ ادا کوم کته سو خیال کړی زمونږ خان صاحب زمونږ د سواد سره ډیره مینه ده او زمونږ د سواد خلکو د خان صاحب سره مینه ده او دا د وس نه دا د چیانو مې کله چې پارټۍ بنیاد کې خو دې کېدو نو هغه هم کته سو کتلی نو زیاتې هلې ځلې چې په سواد کې شوې دي په پارټۍ جنډا دی کم مشران چې دي کم فاونډر چې زمونږ د پی ټی آی ا د سواد تی بل دویمه خبره تاسو وکړه چې د ریجن صدارت او عہده دا دینه مخ کې کته سو خیال کړی محمود خان زمونږ سی ایم صاحب چې دی دا د هغه عہده او پاغه په قیادت کې بیا ټول د سواد ملکن ډیویژن کم سیټونه چې په پاکستان تحریک انصاف مونږ ته ډیر لوی چیلنجز او 5 فریق اتحاد 6 فریق اتحاد جوړ شو خو دا غي باوجود د دې ورکر او د سواد قوم د خان صاحب سره ډیر مینو دا غي مینې په بنیاد باندې ټول سیټونه الحمدلله مونږ کلین سویپ وکړو زمونږ د سواد سی ایم راغی ډیر لوی چیلنجز او سواد سی ایم راغی دا غي نه بعد دا یو زمونږ تنظیم سازیم روانه دي ان شاء الله د صوبو په لیول سره بیا د ډیویژن په لیول سره بیا د سیټي په لیول سره نو دا غي د پاره دا مین زمونږ کم چې د پی ټی آی کارکونان نظریاتي کارکونان دي ټول لاغلي دي ولړ دي خپل مشرانو انتظار کوي دا غو د مبارکباد لپاره ټول لاغون شي دي تاسو بس بسم الله الرحمن الرحیم مراد خان مهرباني تاسو موږ له مخه راکړه او نن زمونږ د پاره ډیر د اعزاز د خوشحالي خبره ده چې زمونږ ملکن ډیویژن ته خصوصا زمونږ پی کے 5 ته ډیر اعزازونه رالو زمونږ ایم پی ایس ایف چو هغه الله تعالی د پارټۍ د مشرانو په هغه باندې دونه اعتماد وکړو د ډیویژن هغه صدارت هغوی له ورکو یقینا زمونږ د ډیویژن د پاره تاسو څنګه چې تاسو وی زمونږ سی ایم صاحب زمونږ د ډیویژن صدر زمونږ نور وفاقي وزیر چې صاحب چې کوم دی هغه ټول د دې دغه نه دي نو زمونږ د پاره خو د خوشحالۍ او د فخر باعث دی او بله دا چې ان شاء الله تعالی زمونږ د سواد چې کومې نیمګړې یا روانې منصوبې دي یا نور ترقیاتي کارونه دي هغه به نور پرمختګ وکړي مراد خان د ټولو مخ کې تاسو ډیر شکر گزار یو چې تاسو راغلی او دا کورج زمونږ دی دغه لورکو او تاسو ډیره مهرباني تاسو ته خو بریفلی خبرې زمونږ صدر صاحب شاهد خان چې دین او دغه په قیادت کې چې موږ دلته کې راغلی نو هغه د سره بریفلی خبرې وکړي او مونږ ډیر خوشاله یو نو چې د ملکن ډیویژن صدارت زمونږ چیرمن پدل حکیم ډیډک چیرمن پدل حکیم خان ته ملاو شو په دې مونږ ډیر خوشاله مونږ راغلی ټول منتخب کابینه چې کومه د استقبال ته ولاړ یو په یو جوش سره په خوشحالي سره تاسو ګورئ چې څومره مغرګری زمونږ راغلی دي نو مونږ ډیر زیات خوشاله یو زغل او تاسو ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو دوه موقع راکړه او مونږ ډیر زیات خوشاله چې الله تعالی فضل حکیم له بل لاسه د عزت ورکو مخکې مغه د وطن د قوم د پولیس د ټول لپاره غړي کارونه کړی دي او امید دي لرو چې ان شاء الله آینده به ما غزم دغه شان چې څنګه مخ زم د قوم خدمت کړی داس نن بیا خدمت کوي ان شاء الله جی تاسو بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه جی نن زم د پاره ډیره خوشاله ورځ ده پنځه کیم سبا ول د ضلع صدارت وسره وسو ته ډیویژن میلو شو دا د سواد ته پرم د اعزاز خبره را او مونږ ته قوس ساتو چې ان شاء الله پنځه کیم د خپل عہدی په بد سره د ټولو ورکرانو ودا محرومی ان شاء الله ازاله